دویم دی نعام دنیاوی کسبی چې هغه په کسب حاصلېږي لکه دا استاد سره لګې وي تکلیف برداشت کوي کسب کوي خو الله به نعمت ته قرآن در درکړي دا کوم نعمت دی نعام دنیاوی کسبیا دا به دوه قسمه دي دا دنیاوی نعمتونه یو دی روحانی نعمتونه او دویم دی جسمانی نعمتونه روحانی نعمتونه لکه روح چل بدن کې عقل چل بدن کې او جسمانی بدن پیدا کول مختلف اندامونه جوړول او دا دویم قسم کسبی چې دي دام دوه قسمه دي جسمانی او روحانی جسمانی لکه بدن خسته کول په مختلف رنگونو او حیاتونو باندې او روحانی نفس او روح ته غلط او اخلاق او عاداتونه رزیل خوینونه بچ کول دینی علومو باندې خسته کول دا ټول نعمتونه که دا نعمتونه دنیاوی دي او که اخروی دي کسبی دي او که وحبی دي روحانی دي او که جسمانی دي خدا دې ټولو منعم څوک دی رب العالمین نو دا اصول د نعمو دي اجناس النعم چې ورته وایي دنیاوی او اخروی وحبی کسبی روحانی جسمانی دا ټول د الله د خوانه دي او دې ته خاص نعم د الله رب العالمین وایي استر کې د الله یو نعمت دی که په قدر نه پیږی تاسو ورشي ړون نه تاسو کوي وایا پوجي سي وی نعمت څه دی وایا خسته سترګې دي دا رنگ د الله یو ناشنا نعمت دی ورشي برګي مرز نه تاسو کوي برګیا لوی نعمت څه دی ابو یې خسته سرمندا دا سترګې دا وګونم د الله یو نعمت دی مونږ ته خو پته نه لګي هور شتر کون نه تاسو وکا وای لوی نعمت څه دی او ورو دا وګوټه په چې دا شکار کوي دا لوی نعمت دی خلک وای وای عام خلک یو زل خان دی کون دو زل خان دی خان یو زل خلک و خان دی نو دیم وسه چې خله چنګ دی و خان دی او دویم زل وای دی خلکو څنګه خاندل نو خلکو ته قصه وکي نو بیا هم پسې وخاندي ښه لوی نعمت چې دی هغه څه دی غوږونه دي زړه لوی نعمت دی د چا چې د زړه تکلیف ایسته مړ شي ویښته ډېر لوی نعمت دی ګوره موږ یې خرابو بې راخېږي دا لنډاګان یو یو ویښته چې دی د څو روپۍ باندې لګوي نو دا د سر ویښته سر وخرابه تم و تکینا خزا دیم کینا و بچی دیم کینا و دادا و بای دیم کینا و دا وقت صرف شمارا تینا ششمارا لے اللہ دیر نعمتو ندی و این تودو نعمت اللہ لا تحسوها نیش ششمارا لے سر دا غریبانان دا اللہ نگی لے کئی تا تبا وی یرا من سالات سکوڑی دی خواه کمینس داوی دهری بیدینا اللہ ما سا سکڑی دیقا غریبم کلا خپشی دا اللہ نا گلو کی ما لا اللہ سکڑی تاوی اللہ لا سکڑی تا ہو گئے کرا سوش پیدے اللہ تا بندگی کڑی دا سلی کڑی یو رو جاو نیسی هم پدروغا و کنزلی گڑ پڑا کی تسوک سا بدر کی لگا اٹھول نعمتونا اجناس و نعم چیری دا اللہ دا خوانه دی اجناس و نعم قسم قسم نعمتونا اللہ پا مخلوق باندی کردی دی خو اللہ سورت ابراہیم کی وین الانسان علی ظلوم کفار بیر غٹ ظالم دی دا انسان دا اللہ دا نعمتونا شکریہ نادا کئی او الله چې پکړه دي نو ان الله لغفور رحیم سورہ نحل کې وای دا د الله رحمتونه دي بخنی دي دی
دریم فائدہ د دې انعام تعالی هن څوک مراد دي څوک دي چې الله په نعمت کړي امام ابن کثیر لیکلی دي چې دا منعومون علیهم څلور ډلې او جماعتونه دي چې سورت النساء یو کم ویا کې الله ذکر کړی دي ومن یطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا الله ده نبي تابداري وكا الله بده نعمت والا سرا پورتك نعمت بچا شوه انبياء دي صديقين دي شهداء دي صالحين دي سوره مریم ات پنځوس کې اولائک الذین انعم الله علیهم من النبیین من ذریه آدم بس دا نعمتونه والا دي کړه قران بعضی د بعضو نه تفسیر کوي عبدالله ابن عباس رضی الله عنه زحاق نقل کوي چې صراط الذین انعمت علیهم دا څوک دي هغه وایي انعمت علیهم بطاعتك وعبادتك من ملائكتك وانبيائك والصديقين والشهداء والصالحين الله چې په نعمت کړي دا نعمت د عبادت او د طاعت ده د الله بندگی کوي دا ملائک دي انبیاء دي صدیقین دي شهدا دي صالحین دي معالم التنزيل کے فرا بغوی دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ معنی بیم قولا نقل کی چہ دا دا موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام قوم ہو مخ کے دا تحریب نا چہ تحریب نو کرے اللہ پہ دا نعمت کرے ہو دریم قول دا عبدالرحمن ابن زید دے اغوی دا نعمت پچا شوے ہو محمد رسول الله و د اصحاب باندې امام ماوردی ته نقل کړی دی سلورم قول د ابو العالیه دی هغه وایي هم آل رسول الله و ابي بکر و عمر و اهل بيته د نبی علیہ السلام کورنۍ ابو بکر عمر او دا قول شهر ابن حوشب نم نقل دے معالم التنزیل کے تے نقل کرے هم اصحاب رسول اللہ و اہل بیتی صحابہ و دا نبی علیہ السلام کو رنائی پنزم قول دا سہل ابن عبداللہ نم نقل دے اغویان عمت علیہم بی نعمت الاسلام و سنن نعمت دا دے چلا مسلمانان پیدا کری دی او دا محمد رسول الله طریقې ولا نصیب کړی دي ربیع بن انس وی دا نعمت په انبیاء شوه وکیع وی دا ټول مسلمانان دي علی کل حال دا ټول چرواله نو دا مصداق دا نام ته دی بس دا ټول پکې دي اسه چې مخ کې ذکر شو غواړم بس دا ټول به نعمت شوه دی معلوم شو چې صراط مستقیم د انبیانو د صحابه او د غلی ده څه شی دی لار ده حدیث کې راغلی نبی سلام وی یهود او نصارا یو یو دوه وړلې شوی وي زما امت به درې وړلې شي ټول به جهنم کې یو به په جنتی صحابه وی دا څوک دی وی مان علی و اصحابی اس رسول الله وی چې زما او زما صحابه ور پسې د قجنتین خلق دي نو دې کې موږ له دا درس دی چې هر قول هر عمل چې د رسول الله او د صحابه نو ثابت نه وي نو دا صراط مستقیم نه دی بلکې دا یا بدعت دی یا شرک دی یا کفر دی بیتن تانان تالینی مطلق ہوئیو دې نکتے تو گورئی دایو نه ویلې
چانعمت بنعم الدنيا يا بنعم الاخرى مطلق يو سراج المنير کی وئی وئی دی مطلق کی فائدہ دادا لیشمل کل انعامنا چه هر نعمت تدا چی شامل شی عموم کی دا فائدہ دا وئی هر قسم نعمت دیکھ داخل دے نعمت دا ایمان نعمت دا اخلاقو نعمت دا اعمالو نعمت دا عباداتو چا بانے اللہ نعمت کڑی دے دعوت کے گر توفیقی ور کڑی چھ دعوت کئی چا تا اللہ نعمت دا جہاد نصیب کڑے چا تا نعمت دا ذکر چا تا نعمت دا خشوع چا تا نعمت دا اجابت انابت دا چا نعمت دائی چھ دا اللہ سا محبت ساتی چا بانے نعمت دا بچو چا بانے نعمت دا دنیا چا بانے دا آخرت در طول نام تالیهیم کلی الوسی بیدی کلی دی ویدان عم تی سیغه دا مبنی للفائل راولا مبنی للفائل سمانا اللہ چتا نعمت کرده دی ویدی که استعطاب مراد دی سمانا دا سڑه وی اللہ هدایت غوارما زکا چه اللہ تا پخوانا پا ما نعمتو نکلی دی وچه پخوانا دی نعمت کرده دی نوسرا بانی ہدایتم ہو کہ رب العالمین بیدلتا اللہ ویلی چانام تا علیہم دسی انویل چا المنعم علیہم چا نعمتو نبی شوی دی صراحتنی اللہ تا نسبتو کا اللہ تا فی نعمت کردے دے ویدی کہ دو وجی دی یو عظمت دا فائل دے اللہ تڑیر لوئی نستانی امتون ورسانون امدیر لوئی دی انعام تالیم او تو یہ مدینو تکیرے دیتا اشارہ دا نعمتون اٹول دا اللہ دخانے دی سورہ نحل دری پنزوس کے وما بکم من نعمت فمن اللہ کم نعمتون چیدین اٹول دا چا دخانے دی دا اللہ دخانے دی بیدل دا یو سوال دازی سوال دادی شے چھے یو زل ذکر شی پا اسم سریح بانے نو دوبارہ باغا پا لبز سریح نے ذکر کے نو اسورات یو زل ذکر شو نو دوبارہ اسورات ذکر کول تس زورت احدنا اسورات المستقیم اور پسیوئی اسورات اللذین اب تکرار را ہے او تاسی کتابونو کیویلیو وی تکرار چلی دا سده شنیع ده ننا تکرار که پایده ده لفظ دا سوراته را مکرر که اشاره ده خبری تا چه دا رستنه لار و مخکنه لار دا یو دا برا رستنه و مخکنه لار دا یو دا یا دوئی موجہ دادا چھ مخکنی لار کی ذکر دا مکانو اگا لار نیغل گو رکھگانا دا اور استنی لار کی ذکر دا دلن کو چھ مدی لار زوک زی نو مخکنی لار نیغل دا نو دلتوائی چھ زوک پی زینو نعمتونو والا دی او درے میں وجہ اغدام معلومی گڑیر خواہ چنی غلار دا سبب دا نعمتونو دا بس نی غلار بانی تک دا سبب دے دا نعمتونو سرات واللدین لار دا خلقو انعمتا چتا نعمتونو کڑی اللہ علیہم پدوئی بانی دا دویم صفتو ثبوتی دا سرات دا پارا غیر المغضوب علیہم دو سلبی صفت را گئے دا غلار کی غصب نشتا نو دا غلار کی دا غصب والا خلق نشتا لے مقصد دا قدیخا اللہ دے لار کی غصب ندے شوئے نو غصب نشتا کی او ندے لار کی غصب والا خلق شتا دا غیرہ دیکھ دو ترکیبہ علماء کئی
یو دا دے چھ دا صفت دے دا لزین دا پارا بے یا صفت مزہ دے او یا صفت مادہ دے مزہ غ صفت توئی چھ غد موصوب وضاحت کئی او مادہ چھ غد موصوب مدح کئی جانی زیدن اخا عمرن زید راغ کم زید چھ دا عمر روڑ دے ورہ وضاحت دے ورہوکا بسم اللہ اللہ پنون شروع کم حسی اللہ الرحمن الرحیم دا صفت ما دیا دے دا غیری صفت دے دا لزینا یا صفت موزہا و یا صفت ما دیا او دا تفسیر دے ظاہر دے ابو حیان دے تفسیر لا ترجم ور کڑی دا مانا بدسی شی لار داغ کسانو چتا پی نعمت کڑے او دا غصب او دا گمراہین بلشوی دی بس غیر المغضوب علیہم پتی نعمتنو والا و غصبم ندی شوی ولو دوالینو گمراہانم ندی مانا دادا دا نعمتنو والا دسی خلق دی چتا پی نعمت کڑے خود غصب او دا گمراہین سدی بشتی ابو حیان دے لے ترجیح ور کڑے دا امام شوکانیم پتو القدیر کی وئی معنی دا دا جمعو بین النعمتین نعمت الیمان یو والسلامت من الغزب والدلالا دا دعا پتو القدیر کی وئی یو دے باندی اللہ نعمت کڑے دے دے ایمان او دو ام دادے چھ دے غزب و گمرہی پی ندا شوی دا یو ترکیب ہو دا کم ترکیب دے دا غور ترکیب دے خواب دویم ترکیب دا دے چھ دا غیر دا بدل دے دا اللزین انا بدل دے بسشینا اللزین انا ابن کثیر وی دل تا مصاب حسب دے مصاب اللہی بے دا غیر فزی قائم شوے دے مصاب حسب دے او مصاف اللہی دا غیب زیبانی چھ شوے دے قائم شوے دے او مانا دادا نلار داغ کسانو چھ غصب کڑے شوے دے پا غی او نلار دا گمراہانو نو دا غیر المغدوب علیہم دا سورات نلان دے دے مانا چھو نلار داغ خلقو لار داغ خلقو چھ نعمت پہ شوے او نا لار داغ خلقو چھ غصب پہ شوے دے ویدل تا مصاب حسب دے او مصاب لیلیت دے قائم دے داغی پزے او اصل کی دارے خیر سورات المغضوب علیہم دا ترکیب صرف جائز دے وہ ہمیں دیکھا یو خدایے چھ بیسے حسب تا چھ ضرورت دے چھ ترہو بسی لسم آیات کیم دا سرے گورا وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَّرْ نُورِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ اَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدَا گورا دا شر سے اورید مجھول راوڑے دا اشَّرْ نُورِيدَ بَشَّرْ بَيْرَدَ شَوِنُو او کلچ رشد خیر تر سیدلے دے نوی ام اراد بِهِمْ رَبُّهُمْ گورا ارادے معلوم راوا وَأَنَّا لَا نَدْرِي اشر نورید بمن پی لردی ام اراد بیم ربهم رشدا اورید مجھول دا ورادا معلوم دا ادب دے کنا حدیث سیحہ کم راغلیو وشر لیس الیک اللہ دا شر نسبت تا تا نکو نشکی دے دا دو ایم دا غدا غزب شر دے کنا دے نو دا سی انوے لے چی غزب تا علیہی بلکہ مجھولی ذکر کل مغضوب علیہم غصب پہ شوے دے او نعمت چھ دے دا خیر دے نوے انعام تھا لطا پہ کڑے دے او دے کہ دے تم اشارہ دا
ادب بسړی کی بر ادب ډیر سوري شه دی دریم فائدہ دا دا چې نعمت باندې شکر واجب دی او شکر چې کله دا چاو باسي نو تبه منعم پی جانی نعمت کې څه شی ضروری دی شکر او په شکر کې معرفت د چا ضروری دی د منعم نو انعمت الله تا نعمت کړی دی زه دې شکریا ادا کوم او ته منعم استا ادا کوم او عقوبت او غضب کې هلته شکریا نشته دی نو تعمیم پکار دی دا درې وجه علما ذکر کوي بعض علما دا وایي چې لکه دا څه وجه ده چې المغضوب علیهم اسم فاعل مفعول صیغې ویلې او داسې ونه ویلې چې الذین غضب علیهم د دې څه حکمت دی نو یو وجه خو دا ده چې علما وایي چې المغضوب علیهم ویلې الف لام سے ہوئے لے چھو دیر سے تعینی ہوشی چلے کدا آگا بدا من دی گورا خوش خلق دے چھنا پرد خلقو تی پیدایش او دو ایم وجہ چادان ذکر کردے دا چھنا حکم دا قرآن دی اللہ اعلمو بے اسرار حکم کتابی ہی اسرب دیر خفوئی گی خواب المغضوب دا لفظ د غضب مغضوب د غضب نه واستې شوې ده اسم مفعول صیغه ده غضب په لغت کې څه ته وایي ضد د رضا ته نقیض او رضا او دا غضب مصدر ده د غضب یغصب غضبا ابن فارس وایي وإذا دي ما ندى يدل على الشدة والقوة سخوالي تبيني كيبي مضبوط قطع تعرف غصبا وي غصب تم غصب ده دي وجنه وي الله دير سخو سيدي خلقه من که چه مولا بد عمل شیدی که ده یهود و مشابهتی او من که چه پیر بد عمل شیدی که ده نسوارا و مشابهتی شاو علی اللہ سے بوئی پوز الكبیر کی ان شیطان تران موز جل یهود کدا غواری چه ده یهود نمونوینی نو پنزر الہ علماء سوی زمانی نظم ده زمانی بد عمل و مولین تهو گورا وإن شيطان تران مزجا نصارا أو كتجرد نصارا بوري نو پنظر إلى رحبان سوء من زماني نظم من زماني لبدا مل فيران تو بورا وإن شيطان تران مزجا المنافقين كمنافقان بوري نو پنظر إلى حكام زماننا زمان دي زماني حاكمان تو بورا وي بزر كبير كي شاولي الله سيبوي امام ابن قیم الفوائد کی لکھی چپ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کی ہر حالت سوک مراد دی چا غیر د علم ساو گمراہ شوی عقیده خراب شوی و دا ټول دی کی دی خام ګور دلته یو سوال بعض علما کړی دی هغه دا دی چې بعض روایتو کې دا راغلی دی چه دا یهود دی و نسوارا دی نو چه کل حدیث کران چه دا یهود دی و نسوارا دی نو بیدا مفسرین دا دون تدبیر دا غصن کئی دا تکلفات کئی چه دا پلانه دی و دا پلانه دی و دا پلانه دی حدیث کی چران نو بیدی تا ضرورت دی نو یو قول خدا دی چه کم روایاتو که دا راغلی دی دغ روایاتو کې کلام دی لکه نو چې کله کلام پکې وشو نو بیا خبره مجمله پاتې شوه دویمه دا دی چې کومو روایاتو کې راغلي دي
نو خو یقینی دی چې یهود او نصارا خودی خدا نور علما چې خلق ای ذکر کوي کې دې شیدا به یو کې دې شیدا به یو دا به د دې مقصد دا دی ها چې دې خلقوم لکه څنګه چې يهود او نصارا میثاق دی ردان دي کنه تخصیص د شیخ خنا په معاده نه کوي على كل حال دا یو مسله شو چې غصب پچا شوم گمراه څوک دی تفسیر القرآن بالقرآن بس قرآن معنی تفسیر وکا مسلخ کارکی ان شاء الله قرآن کی به وګورو چې کوم اسباب د غضب دی چا کرال بس هغه غضبی دی کنه او چې کوم اسباب د گمراهی دی چې چا کرال نو گمراه دی اسباب د غضب قرآن کی وګورئ یو د الله نعمتونه بدلول سبب د غضب دی کفر د الله پایاتونو دعا پیغمبرانو وجل درې د الله عصیان کول څلور د حدود شرعیو نه اوړېدل پنځه دا پنځه اسباب سوره بقره یو شپېته کې ذکر دي شپږم کفر په قرآن باندې کفر بے ایمان زل الله سورہ بقرہ نوی آیات کې بے سمشترو به هم پوسهم ای یکفر بے ایمان زل الله بغیا ای نزل الله من فضله علی من یشاء من عباده الله وی فباو بے غضب علی غضب وم قتل المؤمن عمدا قصدا مؤمن وجل ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه سورة نساء درې نوي کې د دین اسلام نه نفرت کول سورة مائده شپېتم آیات کې من لعنه الله وغضب عليه الله باندې دروغ جوړول سورة اعراف یو سل دوه پنځوس کې سینالهم غضب من ربهم وذلة مرتد کیدل د ایمان او د دین نه نحل یو سل شپږ کې ولکن من شرح بالکفر صدرا فعليهم غضب من الله سوره نحل کې جهاد پر خدل او د جهاد نه تیښته کول دم سبب د غضب دی انفال شپاړس کې فقط با بغضب من الله موحدین و سجگڑا کول شرک بارکه اعراف یو ویا کی قد وقع علیکم رجس و غضب اتجادلوننی فی اسماء سمیتم انتم و آباؤکم در رسول الله د وعده خلاف کول طه شپگتیا ام اردتم ان يحل عليكم غضب من ربكم فاخلفتم موعدي موسى عليه السلام ویلو د الله رزق کې سرکشي کول کلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي سوره طه یو اتیا کې د الله په دین کې جګړې کول سوره شورا شپاړس کې براشي وعليهم غضب ولهم عذاب شديد الله باندې بدګمانونه کول سورة فتح شپږم آیات کې ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الضالين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم الله باندې بدګمان کول د کافر سدو ستانه کول موالات الكفار سورة المنتهین دیار رسم آیات کې یا ایوها الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم آیات دیار رس کې بس دا اسباب دی دا کارونه چې چا کرانو دا ټول څه دي مغضوب علیهم دي اسباب د دلالت وګورئ کله چې انسان کې دغه سببونه راغلل
بس به انسان گمراه کیږي. الله دې موږ د گمراهۍ نه وساتي. اسباب چې چا کې اسباب د دلالت پیدا شو بس دغه به انسان تباه کیږي. دی باندې نو دغه اسباب چې کوم انسان کرال نو دا انسان به گمراه دی کنه. قرآن به دا گن ذکر کړی دی. یو تبدیل الکفر بالایمان، ایمان پر خودل او کفر اغستل. سوره بقره یو سلام تکی براشی ومن یتبدل الکفر بالایمان فقد ضل سوا السبیل. ترک العمل بالعلم، بد عمل کیدل. سوره نساء سلور څلور کې الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة. تولي عن اتباع الرسول د پیغمبر د تابعدارین مخ ګرځول. سوره نساء یو سل دیار نسکی ولولا فضل الله عليك ورحمته لحمت طائفة منهم ان يضلوك وما يضلون الا انفسهم. الصد عن سبيل الله، الله دلارنا خلق بندول. سوره نساء يوصل تشبيتك ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. شرك سبب ده گمراهي ده. ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. نساء يوصل شبارسك غلو دین کی تجاوز د شرعی حکمونو نه. سوره مائده یو سلوه ویا کی برایشی یا اهل الكتاب لا تغلو فی دینکم. دغه آیات کی دی کفر کول دا سبب د گمراهی دی. نساء یو سل شپږ دیرش ومن یکفر بالله وملائکته وکتبه ورسله ولیوم الاخر فقد ضل ضلالا بعیدا. اتباع الهوا خواهشات و بسطلل دا سبب دا تبایی دی. سوره انعام شپک پنزوز کی قل لا تبعو احواؤکم قد دولتو ادم وما انا من المحتدین. انعام شپک پنزوز کی نبی سلام بانی اعتراض کول دا سبب دی دا گمراهی. بنی اسرائیل اتت سولیخ کی براش انظر كيف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. دا الله و دا رسول خلاف كول دا سبب دي دا گمراهي. احزاب شپک ديرش